امریكا غږ آشنا تلویزیون د نن شپې د خبرونو سرټیکی. طالبانو ته د امریکا د کانګرس د بهرنیو اړیکو د کمیټې د مشر واضح پیغام. د امریکا د متحده ایالاتونو د استازو خونې د بهرنیو اړیکو د کمیټې مشر وایي تر څو چې طالبان د بشر حقونو درناوی ونه کړي او د ښځو سره یې چلند بدل نه شي، په رسمیت به ونه پیژندل شي. له سودان نه چاد ته د تښتیدونکو کسانو د شمیر زیاتوالی. د ملګرو ملتونو د کډوالو اداره وایي په تیره یوه اونۍ کې له سودان څخه چاد ته د تښتیدلو کسانو شمیره دوه چنده زیاته شوې. او د لومړي ځل دپاره د نړۍ د یوه غوره پوهنتون په رسمي نصاب کې د افغانستان د ملي اتڼ ور اضافه کیدل. د دې پوهنتون د ښکلو هنرونو پوهنځي غړي وایي چې اتڼ یوازنۍ داسې نڅا ده چې مشر لري او یووالی تمثیلوي. هیله ده د خپرونې تر پایه موږ سره اوسئ. قدرمنو لیدونکو سلام، نن پنجشنبه ده، د غویي 28مه نېټه او د 2023 کال د مې 13مه. زه ښایسته سعادت لامیم. په خپرونه کې د طالبانو په مشرتابه کې د عدلون بدلون پر جزئیاتو د خپرونې قدرمن میلمه د امریکا غږ د ډیوي د څانګې مشر نفیس ټکر صاحب سره خبرې کوو. زما همکار سمیع الله جلالزی به طالبانو ته د امریکا د کانګرس د بهرنیو اړیکو د کمیټې مشر پیغام ورواوروي او د سکایپ له لارې به په چین کې د افغانستان پخواني سفیر محترم جاوید احمد قایم صاحب وروستۍ ارزونه هم په هغه هیواد کې د مرکزي آسیا د مشرانو په سرمشریزې واورو. سفیر صاحب، قایم، ټکر صاحب او جلالزی صاحب، له تاسو نه په مننه هیله کوم چې قدرمن لیدونکي هم موږ سره مل پاتې شي. قدرمنو لیدونکو، د متحده ایالاتونو د استازو جرګې د بهرنیو اړیکو د کمیټې مشر مایک مکال وایي چې تر هغه چې طالبانو له ښځو سره چلند بدل کړی نه وي، په رسمیت نه پیژندل کیږي. بل خوا د قطر لومړي وزیر یا صدراعظم او د جرمني د بهرنیو چارو او پراختیا وزیر د افغانستان په سیاسي او بشري وضعیت او د میرمنو د حقونو په مسلې باندې خبرې کړې دي. د دې دواړو مهمو موضوعګانو نور جزئیات به د خپل همکار سمیع الله جلالزی صاحب څخه واخلم چې د کانګرس د ماڼۍ له مخې پروګرام سره مل دی. جلالزی صاحب، ستړي مشي. مقال د طالبانو او پر افغان میرمنو د هغوی د محدودیتونو په تړاو نور څه ویل؟ ښایسته جانې، سلام تاسو او قدرمنو لیدونکو ته. مایکل مکال د افغان میرمنو په اړه په یوې جوړه شوې غونډه کې امریکا غږ ته وویل چې افغان میرمنې هېرې شوې نه دي، په اړه فکر کوي او غواړي چې مرسته ورسره وکړي. مایکل مکال په خپلو څرګندونو کې وویل چې هڅه کوي افغان میرمنې د طالبانو له غلامي خلاص کړي، خو هغه وویل چې دا کار اوس ستونزمند دی ځکه په افغانستان کې حضور نه لري، اما د ملګرو ملتونو له لارې کار ته دوام ورکولی شي. د امریکا دغه جګپوړي چارواکي خبرداری ورکړ چې که طالبان د میرمنو حقونو ته درناوی ونه کړي نو د هغوی رسمیت پیژندلو ته به اجازه ورنه کړي. دغه امریکایي قانون جوړوونکي همدارنګه وویل غواړي چې ډاډ رامنځته شي بشري مرستې افغان میرمنو ته رسیږي، او ده وویل چې د دغو مرستو یو اساسي شرط دا دی چې باید په مؤسساتو کې میرمنو ته د کار اجازه ورکړل شي څو دغه میرمنې نورو اړمنو میرمنو ته مرستې ورسوي. مایکل مکال د افغان میرمنو وضعیت د ایران د میرمنو سره پرتله کړ. ویل چې د افغان میرمنو وضعیت ځکه خراب دی چې د تعلیم اجازه نه لري. طالبانو تر اوسه د مکال د تازه څرګندونو په اړه څه نه دي ویلي، اما تر دې مخکې په وار وار ویلي دي چې هغوی د اسلامي اصولو او د شریعت په رڼا کې میرمنو ته حقونه ورکوي. د متحده ایالاتونو د استازو جرګې د بهرنیو اړیکو د کمیټې مشر مایکل مکال د امریکا غږ افغانستان څانګې سره په خپله تازه مرکه کې د طالبانو د رسمیت پیژندلو لپاره په دوو موضوعګانو ټینګار کړی دی. مکال ویلي تر هغه چې طالبان بشري حقونو ته درناوی ونه کړي او له ښځو سره یې خپل چلند بدل کړی نه وي، په رسمیت به ونه پیژندل شي. تر هغه چې طالبان د بشري حقونو بحران او له ښځو سره چال چلند ته رسیدګي ونه کړي او ښځې د ټولنې برخه ونه ګرځوي، د بهرنیو اړیکو د کمیټې د مشر په توګه تاسو ته ویلی شم چې هیڅ وخت به په رسمیت د طالبانو پیژندو ته اجازه ورنه کړم. د امریکایي قانون جوړونکي طالبانو ته ښکاره پیغام ورکړ او ویل که هغوی غواړي په رسمیت وپیژندل شي باید له ښځو سره د یو قشر په توګه مساویانه چلند وکړي،
نه د خپل ملکیت په توګه. بلخوا د امریکا د بهرنیو چارو وزارت هم وایي په داسې حال کې چې د افغانستان نیمایي نفوس شاته پاتې وي، افغانستان څنګه پرمختللی شي؟ بل شک موږ په منظم شکل د طالبان لخوا په فاحش ډول د بشري حقونو د نقص په اړه خبرې کړې دي، په خاص ډول په هغو تاثیراتو چې پر میرمنو او نجونې درلودل. موږ په دوامدار شکل ټینګار کوو که د افغانستان نیمایي نفوس شاته پاتې وي، د افغانستان خلک به څنګه وکړی شي چې پرمخ ولاړ شي. امریکایي چارواکي په داسې حال کې دغه څرګندونې کوي چې د قطر لومړي وزیر او د بهرنیو چارو وزیر شیخ محمد بن عبدالرحمن آل ثانی د چهارشنبې په ورځ د جرمني د بهرنیو چارو او پراختیا وزیر سره د افغانستان پر سیاسي او امنیتي مسایلو سربیره په بشري حقونو، د میرمنو او نجونو په تعلیم بحث کړی دی. اما فيما يخص الشان الافغان موږ د افغانانو د ورتیاو د پیاوړی کېدو د هر ډول کورنی کارکیچ د مخنیوي لپاره د هغوی د ورتیاو د لوړیدو او د سولې د رامنځته کېدو او بشري حقونو ته د درناوي په طرف د تلل لپاره د نړیوال ټولنې د همکاریو پر دوام بحث وکړ. د قطر لومړی وزیر په داسې حال کې دا څرګندونې کوي چې نوموړي تیره جمعه په کندهار کې د طالبانو له یو شمیر چارواکو سره ولیدل. که څه هم د دې ملاقات ډیر جزئیات خپاره نه شول، خو یو شمیر افغان کارپوهان وایي په کار ده چې نړۍ په خاص ډول متحده ایالات پر طالبانو فشار ډیر کړي. په څومره سختریزی کې چې دوی روان دي او همدارنګه هغه غوښتنې چې له دوی څخه د دوی په توافقنامه کې شوي، خصوصا د افراطي ډلو سره قطع روابط یا د تروریزم په وړاندې باندې مبارزه، دغه ټول هغه مسایل دي چې دنیا ورڅخه سخته اندېښمنه ده او همدارنګه افغان ولس هم د دوی په دغه سختریزي باندې ورڅخه ناراضه دی. اوس امریکای ته لازمه ده تر څو د روان وضعیت نه په استفادې سره داسې ستراتیژي را طرحه کړي چې په ترڅ کې په طالبانو فشار واره چې تر څو حد اقل د نجونو د مکتب، د دوی د تحصیل، د کار او د دې تر څنګ د بشري حقونو لپاره یو څه تضمینونه رامنځته شي. ویدی سیوادونه په داسې حال کې د طالبانو پر محدودیتونو انتقاد کوي چې د هغوی د حکومت څه باندې شل میاشتې وشوې، خو لا هم په دغه هیواد کې ښځو ته د تعلیم، کار او نور مشارکت اجازه نه ورکول کیږي. طالبان ټینګار کوي چې د شریعت او افغاني فرهنګ پر بنسټ ښځو او نجونو ته حقوق ورکوي. سمیع الله جلالزی، د امریکا غږ. بل پلو د چین ولسمشر شي جین پینګ په مرکزی خارجیان کې دی، چیرې چې هغه د مرکزی آسیا د پنځو هیوادونو له مشرانو سره د خپلې لومړنۍ سرمشریزې کوربتوب کوي. د افغانستان لپاره به د دې غونډې اهمیت څه وي؟ د خبرونې قدرمن میلمه په چین کې د افغانستان د پخواني سفیر جاوید احمد قایم صاحب نظر تاسو ته اورو. په خیر راغلی سفیر صاحب، ستړي مشه، خوشاله یم چې تاسو ګورم. ستاسو ارزونه، تاسو چین د سیمې ته چې د روسیې تر نفوذ لاندې سیمه پاتې شوې ده، د خپل نفوس په خبرولو کې څومره په خپل چین هیواد بریالی ویني؟ مرحبا، ډیر زیات سلامونه مومنه او استاذ دلار غواړم تاسو ټول لیدونکو ته سلامونه وړاندې کوم. دا خو نن غونډه مو سره ګرځي د غونډې د ودري برخې دی او د دې ډیپلوماټیک اهمیت دی. په داسې وخت کې دا غونډه راغواړي چې هلته د جیو هیوادونه هم غونډه کوي، نو یو شکل خودل دی چې دلته په منطقه کې بل بلاک موجود دی چې دغه مرکزي پوتنشل لري او دغه مرکزي آسیایي هیوادونه د دې لحاظ هم مهم دي، ځکه دا هر یو داخلي افراد لري، ازرات لري، یعنی یو قوي ځای دی چې د هر لحاظه هغه پوتنشل لري. بل د دې راغختل مستقیما د کووېډ نو وروسته د ډېر لوی غونډه د پنځه هیوادونو راغختل هغه مرکزی آسیا کې پد کې دا بحث چې د څومره ارزښت لري منطقې لپاره ډېر زیات، او دا د نن نه نه تیر لسیزې راهیسې چین پر دې باندې کار کوي چې دغه هیوادونو کې خپل تاثیر یا خپل هغه انفلونس ډېر کړي. دا دغه جز دی تاسو وګورئ، دا دی ون بیلډ ون روډ پروژې ته که څه هم د سیپاک ډېر یادېږي، خو دا دې تر څنګ چې په دغه منطقه کې ډېر زیات همدغه مسلې ته مختل اشاره وکړم. بلې سفیر صاحب، په دې دوه ورځنۍ سرمشریزه کې شامل هیوادونه د چین د تریلیونونو ډالرو په ارزښت د کمربند او لارې پروژې لپاره مهم ګڼل کیږي. د سیمې لپاره تاسو په خبرې وکړي چې ارزښتناکه ده، خو په ځانګړې توګه په خپل چین به حتما غواړي چې تر ټولو زیاته ګټه ځانته کړي.
به واضح ده چین ډیپلوماسي خودی همیشه دا خبره کوي د دوی دغه ډیپلوماسي شعار دا دی وین وین د چین چې خپل ګټه ونه ویني هغه برخه کې نغواړي چې اقتصادي گزاري وکړي نو په دې برخه کې واضح ده دوی هغه سیاسي نفوذ ډیرېدل بل خصوص په داسې وخت کې چې روسیا هلته په اوکراین کې ښکیل ده او داسې حالت کې چې غونډه راغوښتل کېږي د روسیې نه هیڅوک پکې نشته او د چین تر مشرۍ لاندې کېږي دا خپل هم مخکې داسې کار نه دی سوی نو د دې واضح ښکاري چې چین خپل نفوذ ډیرې په منطقه کې او غواړي د دې هیوادونو کې د وی خو سرمایه‌گذاری وکي اقتصادي لحاظ هلته دخیل وسی کې د بل خوا نه خپل سیاسي نفوذ هلته ډیر ولري. بله د روسیې په تاتارستان کې بعد روسیې او اسلامي نړۍ تر عنوان لاندې 14 نړیوال اقتصادي غونډه تراشو طالبان هم وربلل شوې دي. سفیر صاحب دوی وایي د سوداګرۍ او افغانستان کې پانګونې ته د جلب لپاره ډیر زیات کوښښ وکي. ستاسو په نظر طالبان دا ظرفیت لري چې د دې لوی هیوادونو په معاملو کې افغانستان ته څه وګټي؟ ځکه اکثر د پاکستان سره د طالبانو پر ځینو معاملو چې یو پکې د ډبرو د سکرو د معاملې هم شامل ده خوشاله نه دي. مننه اساسي مخکې هم یو سوال بلدا او چې د غونډې زبدا غونډه ملګری بیا د کوم د افغانستان د لپاره که څه په منطقه کې چې کله اقتصادي کار کوي دا د وطن لپاره ډېر ښه خو په داسې حالت کې چې موږ داغه جز نه یو وزیر پر افغانستان تاثیرات منفي دي او په داسې وخت کې چې موږ داغه کوو چې افغانستان یو پل دی نو دغه منطقه د هیوادونو سره کینی بل خصوص د چین سره او موږ هغه کینی نو د افغانستان هغه ستراتیژیک اهمیت مخ په کمیدو دی پاتې کېږي د بل غونډه چې روسیې راغوښتې ده زه فکر نه کوم چې دا وسنی حاکمان د دې نړۍ څخه استفاده وکړي یو خدای په داسې حالت کې چې ټول تجارت نور سره کېلوې کې وادونه د دې سیاسي لحاظ بیل دي تقریبا د دنیا نور جدا سوي دي تاسو مخکې راپورټر کې هغه مشکلات د خزو سره چې لري عمومي لحاظ باندې په کوم شکل جدي هغه وطن چلی نو دا غیر لحاظ هم دي چې جوړ نه دي چې دې اضافي اقتصادي پوښتنه او لاند جواب سفیر صاحب په اخر کې د ځینو ډیپلوماټانو په تړاو اندېښنې موجود دي د دوی د خوندیتوب په تړاو وروستي رپورټونه به حتما تاسو د هند سفارت په اړه اوریدل وستاسو خبرګون په دې اړه څه دی؟ دا د ستونزې خدای یو کال رئیس ده ډیپلوماټان دا ستونزې لري ځکه هغه تقریبا خپل پر سر د هر څوک باید خپل تصمیم ونیسي د مرکز سره روابط نه لري پاتې کیږي د هند موضوع هغه خو فکر کوم ډیره شخصي ده هغه شخصي او قداوه یو چا تصمیم نیولې هغه کې هیڅ تاسو لوی څه نه معلومیږي اما په عمومي لحاظ باندې ډیپلوماټان واضح ده په هر هیواد کې چې دي ځکه مرکزی حکومت سره تړاو نه لري نو واضح ده خو په ستونزو کې دي ور سره ټول عام ډیپلوماټیک کور ډیره زیاته مننه کوم په چین کې د افغانستان په خوانی سفیر جاوید احمد قائم صاحب کور ودان بریالي اوسي مننه په خوشاله ده د دین وړاندې مولوي عبدالكبير څوک دی او د راتګ د طالبانو په حکومت کې د څه ډول بدلون سبب ګرځي د داسې یو شخص سره خبرو ته کینو چې د مولوي عبدالكبير سره درې ځلې لیدلی او مرکه ور سره کړي د امریکا غاګ د ډیوی د څنګه مشر نفیس ټکر سره په خیر اغلی ستړي مشه ډیره زیاته مننه پوښتنه آیا ملا حسن اخون پرختیا هم ناروغه دی ستاسو په نظر ځکه اکثر وای چې او که د دوی ترمنځ نه مخالفتونو نتیجه ده د ورسته عدلونو بدلون ځکه دوی وای ک ناروغه وای یا به کابل ته یا به هم په پاکستان کې پوزي روختو ته انتقال شوی وای لکه څنګه چې په خوانی رئیس الوزرا د دوی په اوله دوره کې انتقال شوی وو ګوره دا سره چې دا دوه خبرې کې دي شي د ناروغ کې د هم شي او د خپل منځي اختلافات هم کې دي شي د ناروغي خبره ززه کوي م چې دا خبره د ریټن اف طالبان د کتاب کې چې حسن عباس لیکلی تازه تازه راغله ده پاره کوم د ناروغي خبره کې چې د ناروغ نو ډېر امکان دار یو خر دو عمرم ډېر دي چې ناروغ وي کې دي خپل کارونه سم سرته اداري کارونه سرته نشي رسوي دا یو علت وي خو خپل منځي اختلافات هم کې دي شي وغه کې دي شي د مولا عبد الله چې د دوی د شورا یا د دوی چورتا امیرالمومنین وي د درکار نه ډیر خوشاله نوي بل امکان دار چې سلور غټ هتیان ناستي یا فیلان ناستي په طالبانو کې یو خپل مولوی عبدالكبير دی بل مولا يعقوب دی بل مولا غني برادر دی او بل چې کوم دین حقالي دی ممکن دا سلور کسان هم د سره خوشاله نو نه دا امکان هم شته چې دغه دیم یو وجه وي چې د لال شي ځنی وای چې د دوی د او حقانی ترمنز د اړیکو په تړاو ځینې وایي چې دا بدلون ځکه رامنځته شوی دی چې خای د دې سره ډیر نږدې وي د حقانی سره او یا خای هم د دې په مخالفت و دريږي نو څه فکر کوي دا تغییر ځکه رامنځته شوی چې د حقانیانو په مقابل کې یو څوک و درول شي او که خوشاله کړای شي
ګوره دې ته موږ دا څو ګورو چې د دوه د حقانی ملګرتیا چوانه دی کې به شکا دا ملګرتیا وا هغه ورځ کې چې کله په افغانستان کې جمهوریت یا دیموکراسي وا ځونه د ختیز د لور نه دا جګړه په مخ کې بوتله دیم لګیو جګړه کوله د پیښور د شورا مشر او حقانیان چې دی هغه د وزیرستان د شورا مشر مشران دي ندی دوانو دا جګړه د دې زنه پر مخ کې بوتله په 2001 کې په دماندې دا تور هم دي چې دا په بغلان کې چې کوم حمله شوه د پارلمان په غړو باندې ناوي کې د لاس وو نو امره بریټ تاسو خې چې مصطفی کاظمی په کوښښ مصطفی کاظمی په خوانه د تجارت وزیر او ورسره او زیات شمیر ماشومان او میرمنې هم دوی چې دغه در دغه وخت پورې په 2001 کې چې دغه ځان وجون کې حمله شوه ځان مرګي بریټ نه دا په 2001 نواله تر 2001 پر د ټول نه خطرناک حمله و په دې کې دوا ویا کسانو په دې کې نږدې شپږ ته ماشومان د سکول ماشومان وجل شو نه دا دغه پله په د باندې نه کده ته موږ ګورو دغه وخت کې دوی ملګری خو چې کله دوی ته واک بیا راغله دي نو رپورټونه دادی او په دغه کتاب کې دا ذکر مشتري چې دوی یو بل سره هغه شانتي اوس نه دي څنګه چې په خوا د مقاومت یا د جګړې په حالت کې وو دوی په کابل کې سلور ځان نه ځان سلور دفترونه لري او یو دفتر نه چې بل ته سوګزینه دی بل تعالی شو ورکوي نه دا خي چې یو یو سې اختلاف شته وس بله نو تاسو ته خبرو منازه دا انتباه خلمه چې دا یو سختري زې طالب دی او کا منزلاره تاسو بولی ګوره زه خو کده ته وګورم چې کله دې موږ دلو ما دې په 1990 کې اته نوی کې او نن نوی کې دغه درې پر لپسې کالونه چې دا ما دلې دلو دغه ارزل چې مونږ د پیښور نه راتلو کابل ته بدلو نو جلال آباد کې مونږ د مکوله نو چې څنګه بعد ترخم نه مونږ نګرهار کې داخل شو نو د دوه اغه ویرا یا رد چې کم زاله پاله فکر دی هغه مونږ ته سم د ټک اخکار شو په دې سب کار شو چې موټر به کته دا غینه به د سندرو د کیسټي وسته د شانته د سړو به ګيري کته چې ګيرشته کنشتري او د مونږ وخت چې براغه په خلکو به دکانونه بندول نه ماته راسه نخ کاری چې د دو لاندې ننګرهار ته ملومر لاندې کندهار نه بدلو دا دوانو په دغه حساب باندې هغه سخت دریزی په دوانو کې و به تر سره چې کوم مونږ مرکه کړی نو په دغه مسایل ور سره مونږ کړی د طالبانو په شریعت باندې قضایي سیستم باندې د خلکو ته چیرې سزاګانې ورکوي نو په دغه کې رد دریس کوم داسې بدل نه و نو د دینه دا معلومیږي چې د نړیوال سره اړیکې به هم د یو منفي سیوري لاندې راشي څه فکر کوي نو دا څه کدی سختري زیدي دا زه ښکارې چې لکه دا څه تمه و چې ګنیاره په طالبانو باندې دومره ډیر فشار دی نو دوی به دا څه سوکرا ولي چې هغه د منځلاري توپ د پاره کويم نه خو کم اس کم چې خلک پاغه نو ممن د پیجن او هغه د مولا عبدالغنی برادر دانوم زیات یادې ده چې دی به د کیږي کفرس ک دا کس دی خو چې دی راغ نه دا خي چې مولا حبت الله ځان له بل ملګری او کته چې هغه د د فیصلو یا د زړه فکر چې دی یا سخ شری نظام چې دی دا نورم په مخ کې بوزي ځکه چې په دغه مرکو کې دا څه کوم نرمي ته کې مانو ولیدل دوه نور ټکي دی یو د پخوانی رئیس الوزرا د مولا ربانی د مولوی محمد ربانی د ناروغي په تړاو چې تاسو سره کوم څه معلوماتي قدرمنو لیدونکو سره شریکي او بل پښتنه دا چې دغه راز نور طالب چارواکی چې دی آیا دا ټاکنه به د دوی ترمنز اختلافات ډیر کی او که دوی به لا سره نږدې کاندي یو خو زه دا وایم چې د لومړی ځواب به دادر کوم چې مولا محمد ربانی دا کسو چې کله دوی کابل نیو په سپتمبر 1989 نیوی کنه د هم یو کمانډر وو او د ډېر لوی رول د کابل په نیولو کې او سم د ټک بیا مولا عمر د اعلانو کې چې د غشپک کسیزا شورا چر د بدغه رهبر وی لکه د هغه وخت صدر اعظم دی دغه خو بیا سمود پس تدوی اختلافات راغلل د مولا عمر سره پر پټونه کې داسي او طالبان بدغه اختلافات او هر وخت انکار کوو خو هغه سره داسې کارو په چاغه د کابل نه بو ته کندهار ته لکه څنګه چې مولا حسن خون د کابل نه بو ته کندهار او هغه بس بیا ته خپل کور کې ونه ما سره لیدکات کړو مونږ هغه سره مرکم کړو هغه په یو ډیر داسې بیکار غوند زه خټو کور او پاغه کو سیدو د کمرې مخته سبرانډم نه و توتان سوري وغه کې وت خلک
ناست او انتظار کو پای کې دومنګ ته دا نو ویل چې ګنم الله عمر سره اختلاف ته خدای ویلو چې د سم نه دی جوړ نه دی او بیا زه حیران شوم چې بیا بل زل بیا زتلو من موږ سره مرکه کول ویل چې هغه نشته د زه پر خو دی نو بیا ما ته پته پاکستان کې په خور کو لګی دا یو مسپخین وخت وو چې ناسه په ما ته د غسی ټلیفون راغی چې مولا ربانی په پندې کې د پوزیانو په سپټال کې مل شو او دا غزه نه غوړن دا خچې ربي یو بل سره رابطې ډېرې زیاتې دي د پاکستان د والي کلوار اختلافات کور ودان له تاسو نه ډېره زیاته مننه کوم بریالي وسې بیا به هم تاسو سره خبرته دوام ورکو ټکر سپ انشاءالله نړیوالو مسایل ته چرشو د متحده ایالاتو ولسمشر جو بایدن د پنځشنبه په ورځ د اوو بډایو هیوادونو د ډلې د مشرانو په سرمشریزه کې د ګډون لپاره جاپان ته ورسید. تمه کیږي دا غونډه د چین د اقتصادي کړنو او پریکړو په وړاندې په مبارزې او د روسیې د یرغل په تړاو په جګړه کې د اوکراین سره په ملاتړ تمرکز وکړي. ټاکل شوی چې ښاغلی بایدن وروسته په هیروشیما کې د جاپان له صدر اعظم فومو کوشیدا سره وګوري. د جی اوه یا اوو بډایو هیوادونو په سرمشریزه کې بعد کاناډا، فرانسې، جرمني، ایتالیا، بریتانیا او اروپا ټولنې مشران هم ګډون وکړي. بل پلو چین په جاپان کې د اوو هیوادونو د ډلې د کلنۍ سرمشریزې تر غونډې یوه ورځ مخکې د پنځشنبه په ورځ د مرکزي آسیا له مشرانو سره د لومړنۍ مخامخ سرمشریزې کوربتوب کوي. د ترکمنستان ولسمشر سردار بردی محمدوف نن سهار وختي د چین شمال لویدیز ښار شي ته ورسید. د ازبکستان، قزاقستان، تاجکستان او قرغزستان ولسمشران بیا پرون د چهارشنبه په ورځ د شانګهای ښار ته ورسېدل. تمه ده چې د چین مشر شي جین پینګ به د خبرو اترو تراس کې له قزاقستان، ازبکستان، قرغزستان، تاجکستان او ترکمنستان سره د اقتصادي همکارۍ او د امنیتی اړیکو د لا پراختیا په تړاو خبرې وکړي. او هغه انجیل چې د نړۍ تر ټولو زوړ تاریخي قدامت لري او تر ټولو بشپړ عبراني انجیل ګڼل کیږي په نیویارک کې د 8.1 میلیون ډالرو په ارزښت اعلان شو. د لیلام د چارو مسولین وایي چې د کوریکس اسون په نوم دا نسخه تر ټولو قیمتي پلورل شوې نسخه ګڼل کیږي. دا نسخه د 900 میلادي کال په شاوخوا کې لیکل شوې چې تر ډیره حده د عبراني انجیل بشپړه نسخه او تر ټولو وروستۍ ګڼل کیږي چې د عصري عبراني انجیل سره د يهودي ژبنیز دود خورا مهمه اړیکه څرګندوي. بل پلو د ملګرو ملتونو د کډوالو اداره یا UNHCR وایي په تیره یوه اونۍ کې له سودان څخه چا ته د کډوالو شویو شمیره دوه برابره زیاته شوې او 6000 ته رسیدلې ده. په دوی کې ډیری ښځې او ماشومان هم شامل دي. هنری ویلکنسن د هغو سوداني کډوالو سره خبرې کړې دي چې د چاد په بوروتاکي نوي جوړ شوي کم کې اوسیږي. مرستندو یې ډلې د هغو دیچ زره کډوالو سره د مرستو لپاره حاصل کوي چې تیر اونۍ له سودان څخه چاړ ته رسیدلي. د نوو کسانو د کیمپ ته د رسیدو لپاره د امریکا غک خبریاله له پلازمینې جیمینا څخه په الوتکه کې تلې او بیا د چاړ سودان په سرحد کې د بوروتا ښارګوټي ته یې څلور ساعته مزل کړی. دا کډوال د لویدیز دارفور څخه راغلي دي کوم چې د بې قانوني او بین المللي تاوتریخوالي له امله ځپلې شوي دي. دوی کې زیاتره هغه تور پوستکي سودانیان دي چې د توکمیزو عرب وسلوالو ډلو لخوا ویرولې کیږي. مونږ له کانګا څخه د جګړې له امله راغلي یو. هلته ډیر ترهګر دي. مونږ نور څه نه لرو. مونږ دلته د خوړو او امنیت لپاره راغلي یو. هغوی د خلکو کورونو ته ننوځي چې پیسې پټې کړي او که د چا سره پیسې نه وي نو له کوره یې وباسي او جنوب ته یې لیږي او یا یې وژني. ما لیدلی دي چې خلک وژني. د بوروتا خاروال توکوبات وای غواړي چې د خپلو ملمنو په توګه کډوالو ته ښه راغلاست ووایي خو وسایل او سرچینې نه لري. دلته خلک خوراکي توکو او په ځانګړې توګه اوبو ته اړتیا لري. د باران د نه کیدو له امله د اوبو کمښت دی. دلته ماشومان هم مرستو ته اړتیا لري او کډوال دندې نه لري. UNHCR دی کډوالو ته مرستې چمتو کوي خو خبرداري ورکوي چې لا هم ډیر څه کول پاتې دي.
ارتیا ډیره ده او زموږ ملاتړ د پیسو د کمښت له امله کم شوی دی. موږ واقعا د نړیوالې ټولنې څخه غوښتنه کوو چې د دې نوي راغلو خلکو ملاتړ ته دوام ورکړي. د چارټ باراني موسم په دې میاشت کې پیل کیږي چې د بروتا په اوږد سړک کې جوړې شوې کندې به له اوبو ډکې کړي. دا به د مرستندویو ډلو لاسرسی نور هم ستونزمن کړي. شهناز نفیس، امریکا غږ، واشنگتن. امریکا یو له هغو هیوادونو څخه چې د نړۍ له ګوټ ګوټ څخه د بیلابیلو کلتورونو، دودونو، ملیتونو او ارزښتونو کوربه دی. په امریکا کې ژوند او دلته مهاجرت کول لکه د نورو هیوادونو په څیر خپلې ښېګڼې او سختۍ لري. ځینې خلک په خپلو هڅو او له فرصتونو نه په ګټې اخیستو خپلو هیلو ته رسیږي، خو ځینې نور بیا له ستونزو سره مخ کیږي. ژوند په امریکا کې هر جمعه د افغانستان په وخت د مازدیګر له شپږو نه تر شپږ نیمو بجو او د ختیځې امریکا په وخت د سهار له نهه نیمو تر لسو بجو. اوس د ځوانانو دپاره یو هنري رپورټ. د امریکا متحده ایالاتو په ویسکانسن دولتي پوهنتون کې په لسګونو امریکاییو نړیوال زده کوونکي د اتڼ په زده کولو بوخت دي. افغان ملي اتڼ د دغه پوهنتون په رسمي نصاب کې شامل شوی. د دغه پوهنتون د ښکلو هنرونو پوهنځي غړي وایي چې اتڼ یوازنۍ داسې نڅا ده چې مشر لري او یووالی تمثیلوي. احسان الله اریوبزی پرې رپورټ لري. دغه زده کوونکی چې یو او یا یوه یې هم افغانه نه ده، د امریکا متحده ایالاتو ویسکانزن دولتي پوهنتون د ښکلو هنرونو په پوهنځي کې د افغانستان د ملي اتڼ په زده کړو بوخت دي. دا لومړی ځل دی چې په نړیواله کچه د داسې یو مشهور پوهنتون په نصاب کې افغان ملی اتن شاملېږي. موږ لومړی د افغانانو د کلتور په اړه زده کړه وکړه او بیا مو د افغان ولس دا ډول نڅا ولیده چې دوی په کوم ځای کې کوي او تمرین وکړه. ورپسې موږ په ټولګي کې د زده کوونکو سره یو ځای تجربه کړه. په ټولګي کې د زده کوونکو سره سره ټوله خونه انرژي، جوش او ساینی په سر واخیستل. د دغه پوهنتون د نڅا برخې استادان د اتن اوږد تاریخ، بیلابیلو بڼو او همغږۍ حیران کړي دي. دوی وایي چې لا مو ډېره لاره په مخ کې ده تر څو د افغانانو په شان اتن زده کړو. هغه څه چې زما د اتن په اړه ډېر خوښ شول، د دې نصاب د زړه پورې بڼه او د هغې خورا اوږد تاریخ و. په اوس کې زموږ زده کوونکي په بېلابېلو برخو کې ستونزې لري. دا څرخېدل پکې ډېر په زړه پورې او سخت دي. هغه څه چې ډېر په زړه پورې و د نڅاګرو بې وستونو چې څنګه سره همغږي و. دلته امریکایان اتن ته یوازې د نڅا په سترګه نه ګوري. دوی په اتن کې کلتور، یووالی، ښکلا او په دې نڅا کې د مشر شتون ته ورپام شوی دی. د یو امریکایي په توګه زما لپاره دا نڅا څه معنا لري؟ ما د ټولنې په اړه ډېر څه وموندل. ټوله ډله یو ځای کار کوي او دا ډله یو مشر لري او ټول دغه مشر تعقیبوي. ټول یو ځای کار کوي د یوې ټولنې په شان. دا نڅا د یووالي لپاره خورا ښکلې ده. هغه څه چې زما په دې نڅا کې خوښ شول، ازادي او خلاص و. کله چې تاسو د اتڼ په سر کې نه نو هیڅکله نه پوهیږئ چې ورپسې حرکت څه دی. تاسو باید د خپل څنګ کس تعقیب کړئ او دا واقعا په زړه پورې جریان دی. دا ویلو وړ ده چې افغان ملي اتن د امریکا د ویسکانسن دولتي پوهنتون د ښکلو هنرونو پوهنځي د نڅا په څانګه کې د دغه پوهنتون افغانو استادانو نجیب الله آزاد او د هغه میرمنې ثروت آزاد په هلو ځلو په رسمي ډول په نصاب کې شامل شوی دی. احسان الله اریوبزی، امریکا غږ، واشنگتن. تاسو د ملتیانا مننه کوو. دا خبرونه د دلتا پای ته رسیږي. خو د امریکا غږ دری خبرونه پیلیدون کې ده چې سهرجان عظیمی وړاندې کوون کې ده. سهرجان په خیر راغلی. ستړي مشي په پښتو خبرونه کې خو ګڼ شمېر رپورټونه وو. په دری خبرونه کې مو څه څه راټول کړي دي؟ مهرباني. سلام به شما شایسته جان و دوستای بیننده و تمام عزیزایی که ما را از طریق صفحات مجازی ما همین لحظه تماشا میکنن. در نیم ساعت آینده گزارشات و محتویات متفاوت
متفاوتی داریم از سراسر جهان، افغانستان و منطقه. گزارش ویژه‌ای داریم در رابطه با آخرین اظهارات رئیس کمیته مجلس خارجی کنگره ایالات متحده در رابطه با اینکه در مقابل طالبان انعطاف نشان نمیدن تا زمانی که این گروه در مقابل زنان رفتارشان تغییر ندهند. گزارش ها و خبرهای دیگه هم داریم، در از جمله گزارش خبری داریم در رابطه با آخرین جزئیات از سفر آقای بایدن به کنفرانس جی 7 یا 7 اقتصاد برتر جهان که میخواییم با ما باشین و ما را همراهی کنید.